بسم الله الرحمن الرحیم نن په صوابی اسماعیل آباد کې پنځو کالو ماشوم سره زیاتی شوی دی د دې باره کې به مونږ سلیم الرضی نه تپوس کوو راځئ مونږ سره منظور خان ډیره ډیره مهرباني ناظرینو مونږ تاسو چې کوم دنو د دین اپډیټ کوو چې نن صوابی اسماعیل آباد کې یو ډیره افسوسناک یو ډیره غمناک واقعیه پیش شو یو پنځو کالو ماشوم دی واسف علی نومې دی اسماعیل آباد سره تعلق لري هغه سره چې کوم دنو بدفیری وشوا او د پتنګ بازۍ په بانه باندې هغه یو ویران کنډر ته یو کس دی چې دا هغه نوم شهریار دی هغه بوتو او هلته کې هغه سره بدفیری وکړه او بیا یې په وینو کې رنګ د وینو نه ډک هغه ماشوم چې کوم دنو په ویران کنډر کې پریښودو نو زبردست کار وکړ زموږ د صوابی سچو عجب دورانی چې هغه هغه ملزم سره د تماچی په یو ګنټه کې دننه دننه ونیول شو نو په دې باره کې عجب دورانی او شوکت خان ډی ایس پی کوم چې د صوابی د هغه پریس کانفرنس وکړ دا ماشوم د کور نه راوته نو دا د چاته د پتنګان اغستې دی په دې باندې باندې د خپل کنډر ته ګوره چې کمزوري تانیو او هغه سره جنسی زیاتې کړه وو ماشوم په ډېر کریټیکل کنډیشن کې چې کله در تر اوړه تانه ته نو دا غینا وینه پیدا فورا ما مو هرر ور سره کو او ما وته چې تخپل دې ساس پټال ته دغه شه او نپریم دغه کله یې چې اوسه عجب دورانی زه په خپل او ټول نپریم مستر ان ټوټ ټول کارونه پر خو دا ولې چې ډېر زړم شو او الحمدلله مونږ ته په ګنټه کې دنه دنه الله کامیابی راکړه دا ملزم تاسو شاته یې شریار سره د فیسټل دا